رحمان بابا شیر دے چھے دے چکنا چکنائی بلتن پنی مش پشی دے چکنا چکنائی بلتن پنی مش پشی ستاو زما پا حال غما شد سبا مخ چکنا چکنائی او دو مرغان یو د سین په یو غاره ناستی او یو د سین په بل غاره ناستی نو خپلو کې خبرې کوي دراز و نیاز خبرې وي د هغې منځ کې چې د نیمې شپې ستوری راوخیږي نو نور مارغان پې بیا خبرېږي دوی هغه خپله مینه بس پرېږدي او سره جدا شي نو رحمان بابا وی چه ده چکنا چکنی بلتون پا نیمش پشی ستاو زما پا حال غما شد سبا مخ زراغلیم پتا پسی پدا مخ کتنو ما بسکول پدا مخ سوک چی چا پسی یعنی چا پسی زینو اگر طرف پی خلگی کرد زراغلی یم پتا پسی پدا مخ کتنو ما بسکول پدا مخ داخو مخزما وطا وطا خدا حس کرو گنی هر یو اشنا گوری دی اشنا مخ رحمان ستا پا مخ داورانا دنیا گوری بیل تاور خکار مشد دنیا مخ دنیا چی جناب رسول اللہ دا وفات آواز یو سڑی واورے دو پا پٹی کے گوٹ کول آواز ورشو شو چه گوڑ پرید آتا چه پچا مین وی اغا وفاد شو ویل ها ویتا چه پچا مین وی اغا وفاد شو گوڑ او غرزو لو اسمان تے او کتا وی اللہم مذهب بسری کائلا ارا بعد محمد احدا اے اللہ ما پدوار استر گوڑن کا چیزا دا رسول اللہ نرستو پی بل چوکو نگوارو پٹی کے ناس تو پدوارستر گلو دیو ما خستر گے تا دا پارا گوختے چی تا پی گورو نو چی پکم استر گو تا نگینام نزاغ استر گے چکو گے رحمان ستا پا مخداوران دنیا گوری بیلتا ورخکار مشد دنیا مخ نو پا عشق کے وصال دا محبوب سرا داش پا پا کربون رو پو ارزان کربون رو